ما به د شاتو نه هر چاته ډکولې ډیوې، ما د ړندو په دروازو کې بلولې ډیوې، مرګ ته به ټوله کیسه کومه چې په ژوند کې سو، ما په تیارو پسې د ورځې ګرځولې ډیوې. اوس قافلې له د سالار شپه کې پیدا کی کنه دې خلکو ولې په تلو تلو کې ماتولې ډیوې، چې همیشه خپل رهبران مو په تیاره کې ساتي، مونږ په جیبونو کې د دې هیر ساتلې ډیوې، چې همیشه خپل رهبران مو په تیاره کې ساتي، مونږ په جیبونو کې د دې یارې ساتلې ډیوې، او بسره خپل کور کې دې نشته په تیاره کې ناست دی، تا په کوم سوچ په دغه خلکو خرڅولې ډیوې. یو نظم ویم باسط صاحب، نوی نظم دی که غلط شومه نو بخښنه به غواړم. ما ورته وویل چې واپس هغه وخت تیر دی، ما ورته وویل چې واپس هغه وخت تیر دی، زه اوس سپین ږیری یم، زه اوس د بچو پلار یم، او چې تا ووینم څه چل دی اوس جړا نه راځي، هیبت مې نه اخلي، اوس خوا دې خوا نه ګورمه، ته هم بچي لري په سر کې به دې ډېر سپین وي، ما پسې مه راځه، ته هم بچي لرې په سر کې به دې ډېر سپین وي، هغې به ستا په پټه پټه جړا شک کې پروزي، ما پسې مه راځه، وخت تېر دی اوس څه نشي کېدی. ما اوس مزل کې ډېره دنیا رستو پرېښوه، زما په سترګو کې جړا له اوښکې نه دي پاتې، زما وجود کې هم د درد کیسه بدله ده اوس، زما وجود کې هم د درد کیسه بدله ده اوس، دنیا مې کورې کا د عشق نه مې نفرت شوی دی، اوس خو د مینې د الفاظو معنی نوره کوم، په بې خدای کې د خدای په درک ورک ګرځم، اوس د تیارو سینه کې سترګه د سحر لټوم، اوس د سپوږمۍ سره تشبیه د جانان نه ورکوم، ما په یو نوي لیونتوب کې ستا وجود بهلودو، د فلسفو په کتابونو مې وینا اخته دي، نه په وعدو باندې یقین نه انتظار کومه، اوس چې ستا نوم اورم د هغه ځای نظر پاسمه، اوس تا خبر اکثر د یو سړي نه اورمه، خو درمانه اوس تا خبر اکثر د یو سړي نه اورمه، خو ما له خندا ورپورې راشي چې دا دی لا څه وایي، چې مې پتا هم څه لیکلي دي نو بد مې کړي، زه په خپل تیر عمر ستومانه یم چې دا څه وشوه، ما په ځان ظلم کړی، ما غټه خطا کړې د ګناه، خو پرېږده په ګناه کې مې ګناه کړې ده، خو یو احساس راته باسطه ضرور کېږي چې ولې کېږي، عاجز صاحب خو یو احساس راته ضرور کېږي چې ولې کېږي، ما د دې هر څه نه د ژوند یوه معنی وویسته، زه ستا فریب اوس په دروغو په رښتیا پوهه کړم، ما ته یې اصل نکل بیل کو هم تیاره و رڼا، نو د حقیقت معراج خو ستا په فریبونو کې و، د حقیقت معراج خو ستا په فریبونو کې و، ضمیر خانه څومره نادان یم، رڼا خو په تیارو کې اوسي، څومره نادان یم، بېقرار رڼا خو په تیارو کې اوسي، ټول کائنات خو د وجود په باریکو کې پروت دی، چې په خپل ذات کې سړی ورک شي نو خپل ځان ته رسي، زه هم پیدا شومه چې خپل احساس ته ننوتم، خو هغه حکمت چې مې په یو کتاب کې ونه موندو، هغه په سوال کې نه، هغه خو ستا جواب کې پروت و، بسره زه اوس د بل چا شومه ما یې مه یادوه، بسره زه اوس د بل چا شومه ما مه یادوه.